बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वेलकम टू पश्तो वर्ड स्टूडियो अलगोरो څنګه چې تاسو ته پته موږ د ام اس ایکسل کورس شروع کړو لیټیسټ ورژن 2023 چې پای کې موږ په پریویس کلاس کې هوم ټیب کې کلپ بورډ فونټ او الاینمنٹ ګروپ ټول ډیسکس کړو ان شاء الله دې کلاس کې موږ نمبرز ګروپ او سټایل او سیل ګروپس دې کې ډیسکس کوو د کلاس شروع کول نه مخکې چې کوم ملګري زموږ په دې چینل باندې نوي دي هغوی ته دا ریکویسټ دی چې چینل لازمي سبسکرایب کړئ او امید دی چې د ویډیو نه به تاسو ته څه فایده ملاویږي که چېرې دا ویډیو ستاسو دپاره فایدهمند وي نو دا ویډیو تاسو لایک کوئ ضرور او د دې ویډیو ریلیټډ که تاسو ذهن کې داسې کوېسچن وي نو تاسو بالکل کوېسچن کولی شئ نو راځو موږ خپل ټاپک ته نمبر ګروپ د څه دپاره یوز کېږي دې کې مختلف قسمه فارمولې موږ یوز کولی شو دلته نه موږ سره اندازه لګېدی شي که چېرې موږ یو جنرل څه ټیکس لیکو یا څه نمبرز لیکو هغه به موږ سره جنرل کې یوز کېږي که موږ صرف نمبرز یوز کوو هغه به موږ دلته نه نمبر سلیکټ کېږي که کرنسي موږ یوز کوو کرنسي به سلیکټ کوو داسې اکاونټینګ کوو هلته به موږ سره اکاونټینګ سلیکټ کېږي داسې پرسنټیج ټایم لانګ شارټ ډیټس دا به موږ سره په خپله دلته نه سلیکټ کېږي اوس دا به تاسو ته اندازه څنګه لګي ما ولیکه نیم مارکس ما نوم بیا ولیکه احمد دویم ما ولیکه خان دریم ما ولیکه علي او څلورم ما ولیکه زیب یو پسې دلته زه مارکس ایډ کوم مثال کے طور پر دا مارکس شو دا دلته ما څه مارکس ایډ کړل دې به زه لږ دا سایز زوم کوم چې تاسو دا کلیر ښکاري یا دلته د مارکس په ځای موږ سره راځي اماونټ کې موږ وایو چې دا اماونټ چې موږ سره کوم راغلی دا موږ د دې سره موږ کرنسي ایډ کوو مثال کے طور پر موږ یو ډالر دې سره ایډ کوو موږ سمپل په دې باندې کلیک کوو دې سره موږ دلته رالی ډالر نشان تاسو کته چې دلته ډالر موږ چینج کوو دلته موږ ډالر کې تاسو یورو راوستل غواړئ چاینیز راوستل چې کوم تاسو سلیکټ کوئ دلته نه به تاسو سلیکشن ایزي طریقې سره کولی شئ او چې کله تاسو دا سلیکشن وکئ نو تاسو بره کتی شئ چې دلته اکاونټینګ موږ سره سلیکټ شو اوس که چېرې انکیس تاسو وایئ چې یاره دلته موږ سره د خپل د پاکستان کرنسي موږ سره راشي پاکستان کرنسي به موږ سره څنګه راځي هغې دپاره موږ سمپل دې باندې کلیک کوو مور اکاونټینګ آپشن ته به راشو او دلته به موږ سره د ډالر په ځای به موږ سره سلیکټ کوو پی کې آر دلته نه موږ سلیکټ کوو پی کې آر او ډیسیمل پلیس دا موږ دلته نه اوکې کوو چې تاسو اوکې کوئ دلته تاسو کتی شئ چې موږ سره اماونټ کې رالل پی کې آر دا شو زموږ د کرنسي سلیکشن چې دلته نه موږ ایزي طریقې سره کرنسي کولی شو دا به موږ دوباره راشو موږ به جنرل باندې کلیک کوو تاسو کتی شئ چې دوباره په جنرل کې موږ سره صرف نمبرز رالل دا موږ دلته میټ ته کوو دې نه پس دی موږ سره پرسنټیج که چېرې تاسو پرسنټیج معلوموئ سیده دې له به صرف پرسنټیج باندې کلیک کوئ دلته نه تاسو پرسنټیج هم سلیکټ کولی شئ ورپسې که کاماز دې کې راوستل غواړئ کاماز دلته نه تاسو راوستی شئ او بیا ورپسې که چېرې تاسو څه پوینټونو کې تاسو سره آنسر وي تاسو دلته نه ډیکریز کولی او انکریز کولی شئ پوینټس تاسو دلته نه کتی شئ دلته نه موږ پوینټس ختم کړل زیرو کړل دلته نه څومره پوینټس تاسو دې کې ایډ کول غواړئ دلته نه انکریز کولی او ډیکریز کولی شئ نو دا شو ورپسې زموږ نمبر ګروپ بیا ورپسې نیکسټ دی موږ سره کنډیشنل فارمیټینګ د څه دپاره یوز کېږي دې دپاره به موږ بیا دا زیرو وکړو اوس مثال کے طور پر دلته نه دا موږ ختمو دلته لیکو موږ مارکس بیا پسې مارکس نه پس موږ دا سلیکشن کوو او په دې باندې موږ کنډیشنل فارمیټینګ اپلای کوو کنډیشنل فارمیټینګ د څه لپاره یوز کېږي که چېرې انکیس تاسو په یو شیټ کې تاسو دا ویل غواړئ چې یاره موږ سره سلیکشن وشي چې د چا نمبرې زیاتې دي یا د چا نمبرې کمې دي یا څوک پکې فیل دي هغوی له موږ داسې څه کلر ورکړو غواړو چې هغې ته موږ ته اندازه لګي چې دا کس په دې کې فیل دی یا دا مارکس پکې کم دي دا پکې سیوا دي نو تاسو کنډیشنل فارمیټینګ کې سلیکشن کولی شئ تاسو به سمپل په دې باندې کلیک کوئ را به شي هایلایټ رولز ته ګریټر دین لیس دین بټوین ایکول ټو دا تاسو آپشن دې کې سلیکټ کولی شئ هغې دپاره موږ بیا راځو مور رولز ته مور رولز باندې چې کله موږ کلیک وو دلته موږ سره همدغه آپشن موجود دی چې بټوین نو بټوین ناٹ بټوین ایکول ټو او ګریټر دین موږ به دې کې ولیکو لیس دین او دلته نه به موږ په لیس دین کې دلته نه موږ فارمیټینګ ته به راشو فارمیټینګ کې به ډومبی دلته موږ یو سلیکشن وکړو چې لیس دین د ټول نه کم مارکس دی هغه د موږ سره هایلایټ شي هغې دپاره موږ زیار د کلر سلیکټ کړو دا موږ اوکې کړو او دلته موږ د 270 نه چې د چا مارکس کم دي هغه د موږ ته دلته هایلایټ شي دا به موږ اوکې کړو دا موږ اوکې کړو تاسو کتی شئ چې 270 نه چې د چا کم مارکس دی هغه موږ سره دلته هایلایټ شو هغې له موږ زیړ کلر ورکړو په زیړ کلر چې موږ سره هایلایټ شو
اوس کې ان کیس موږ مخکې نو ټیکس لیکو ان هغه موږ په هغې باندې اپلای اوس موږ دلته لیکو 250 او دا موږ ډاون رالو تاسو کتای شئ چې 250 موږ سره هایلایټ شي ولې چې دا 270 نه کم دی بیا پسې ولیکو 271 او دا موږ ډاون کو تاسو کتای شئ چې دا موږ زوړ کلر باندې موږ سره سلیکشن د هغې بلیک دی نو داسې تاسو دلته نه په دې کې کنډیشنل فارمیټینګ اپلای کولی شئ بیا پسې کنډیشنل فارمیټینګ کې ټاپ باټم رولز دی کې ټاپ 10 آیټم تاسو سلیکټ کولی شئ ټاپ 10% سلیکټ کولی شئ ټاپ 10 آیټمز باټم کې سلیکټ کولی شئ ټاپ کې د دې کې اباو او بیلو تاسو دې کې سلیکشن کولی شئ نو دا شو زموږ رولز بیا پسې نیکسټ دی ډیټا بارز نو بیا به موږ دلته نه دا رولز چې کوم اپلای کړي دا به دلته نه موږ ختم کو ختمول به څنګه دلته نه رولز کلیر باندې تاسو کلیک کوئ او رولز زموږ چې کوم دلته دی هغه کلیر شو بیا پسې نیکسټ موږ راځو هغې دپاره موږ ډیټا بار سلیکټ کوو په ډیټا بارز چې کله دلته تاسو راشئ او دې باندې یو ځای سلیکشن وکئ نو تاسو دلته نه ایزي طریقې سره کتلی شئ چې موږ سره کم مارکس سیوا دي د هغې کلر چې کوم دی هغه سیوا دی چې کم مارکس کم دي د هغې کلر دلته نه موږ سره کم دی بیا پسې نیکسټ موږ سره دی کلر سکیلز نه موږ سره د هایلایټ کلر اندازه لګي نو بیا به دا موږ سلیکشن وکړو دې باندې به کلیک وکړو کلر سکیل ته به راشو او بیا به موږ دا پریویس کوم رولز دی هغه به موږ زیرو کړو دا موږ دوباره سلیکشن وکړو دلته به راشو کلر سکیل باندې به موږ دلته سلیکشن وکړو په فل کلر کې دا موږ سره فل کلر کې موږ سره شو کوي چې کوم موږ سره لایټ کلر دی هغه سیوا نمبر دی چې کوم موږ سره ډارک کلر دی موږ سره کم مارکس دي دلته نه تاسو کتای شئ چې دلته نه تاسو یو فل کلر دی باندې هم اپلای کولی شئ په کنډیشنل فارمیټینګ کې بیا پسې نیکسټ موږ سره دی آیکان سیټ که چېرې تاسو ان کیس د کلر په ځای تاسو آیکان سیټ کوئ دلته نه تاسو آیکان هم دلته نه سلیکټ کولی شئ که دې باندې موږ کلیک کړو تاسو دلته نه کتای شئ چې کوم مارکس سیوا دي د هغې ایرو نشان به په بره باندې چې کوم مارکس کم دي د ایرو نشان په ډاون باندې نو دلته تاسو دا اندازه لګولی شئ دې کې نور هم مختلف قسمه آیکانز دي چې تاسو هغې کې چینجز کولی شئ اوس مثال په طور پر ما دا سلیکټ کړو تاسو دلته نه کتای شئ چې زموږ کوم مارکس سیوا دي نو د هغې ایرو نشان په بره باندې دی کم ټول نه کم دي د هغې ایرو نشان په ښکته باندې دی او چې کم په درمیان باندې دی د هغې نشان داسې په رایټ طرف باندې دی نو دلته نه تاسو د دې ایرو هم سلیکشن کولی شئ دا زموږ کنډیشنل فارمیټینګ که چېرې نوي رولز تاسو دې کې جوړوئ دلته نه تاسو نوي رولز هم جوړولی شئ او دې نه پس دی موږ سره کلیر رولز که چېرې تاسو رولز ختمول غواړئ په یو سیل باندې یا په یو کالم باندې دلته نه تاسو رولز کلیر کولی شئ نیکسټ دې نه پس دی منیج رولز که چېرې رولز کې تاسو چینجز کوئ یو رولز تاسو پکې منیج کوئ ان دلته نه تاسو منیج رولز هم کولی شئ دې نه پس موږ سره دی فارمیټ ایز ا ټیبل اوس به موږ په ټیبل باندې موږ یو ټیبل کریټ کړو هغې باندې موږ خپل یو فارمیټینګ څنګه اپلای کوو دې دپاره موږ بیا راځو خپل یو ټیبل جوړو ټیبل الریډي موږ سره جوړ دی دلته موږ یو دوه نومونه ولیکو علی خان اسد دا اوس موږ سره یو ټیبل کریټ شوی دی کله موږ فارمیټ اپلای کوو هغې دپاره موږ بیا سلیکشن وکړو او هغې نه پس به راشو فارمیټ ایز ا ټیبل دې کې دی موږ مختلف قسمه اپشنې راکړي دي په دې اپشن کې به تاسو یو سلیکټ کړئ کله سلیکټ کړئ دی موږ سره یو وړوکی ټیب کولاو کړو دې ته لیکلي فارمیټ ایز ا ټیبل دی وایي چې مای ټیبل هیز هیډر دلته الریډي زموږ هیډر یو ټایټل جوړ دی دا موږ سلیکټ کړو دا موږ اوکې کړو تاسو ګورئ دلته زموږ چې کوم ټیبل و هغې باندې دا فارمیټ اپلای شو دلته موږ تاسو په دې ټیبل باندې چې کله کلیک کوئ دلته موږ سره یو نوی ټیب راووته چې هغه وایي ټیبل ډیزاین دا یو نوی ټیب دی دا د دې ټیبل ریلیټډ دی په دې کې موږ مختلف قسمه کلر هم چینج کولی شو د دې ټیبل چې کوم کلر تاسو سلیکشن د دې کې کوئی هغه تاسو سلیکشن دلته نه کولی شئ دې نه پس موږ سره دلته راځي تاسو د میټ کې وګورئ دلته لیکلي دي هیډر رو دلته نه موږ د دې ټیبل چې کوم هیډر موږ جوړ کړی دی کوم ټایټل ورکړی دی دلته نه موږ هایډ کولی شو تاسو د میټ کې کتلی شئ هیډر رو چې کله موږ دې باندې کلیک وو دا زموږ سره ان هایډ شي موږ دا سلیکټ کړو موږ سره چې کوم ټایټل دی موږ سره شو شي داسې ټوټل روز موږ دلته نه کتی شو چې ټوټل رو موږ سلیکټ کړو نو دلته نه تاسو کتی شئ چې دلته موږ سره یو قسم فارمولې ټیب راووته دې باندې چې کله د ایرو باندې موږ دلته کلیک وو همدلته موږ سره مختلف قسمه فارموله دی په دې ډیزاین ټیب کې د فارمیټ ټیب کې دی اپلای کړي دي کله موږ ایوریج ګورو ایوریج باندې سمپل کلیک وو موږ سره به د دې ټیبل ایوریج نمبرز راوځي بیا پسې نیکسټ دی کې کاونټ دی څومره کاونټ نمبر دی هغه به دلته موږ سره شو شي او پسې نیکسټ
دې کې موږ سره میکسیمم نمبر دی چې د کې په دې ټیبل کې موږ سره میکسیمم نمبر دی او موږ دلته شو شي بیا پسې مینیمم نمبر هم دلته موږ سره شو کېدی شي داسې مختلف قسمه ایز ا سم که چېرې موږ دا ټول مارکس جمع کول غواړو نو دلته موږ سره ډایرکټ فارموله باندې موږ سره شو کېږي نو دا شو موږ سره په ټیبل ډیزاین کې ټوټل رو دلته نه موږ هایډ کولم شو او بیا شو کولم شو ورپسې بینډډ رو څنګه تاسو کتلی شئ چې بینډډ رو موږ آف کړو یا دلته نه آن کړو موږ سره یو رو موږ سره لایټ کلر یو رو موږ سره ډارک کلر ده دا موږ سره دلته نه ختمولی هم شو او شو کولی هم شو داسې ورپسې فرسټ کالم موږ دلته نه د هغې بولډنس سیوا کولی شو او کمولی هم شو داسې د لاسټ کالم موږ بولډ سیوا کولی او کمولی شو داسې ورپسې بینډډ کالم تاسو کتلی شئ چې یو ډارک دی یو لایټ دی دا موږ ختمولی شو بیا ورپسې دلته فلټر بټن ده فلټر بټن موږ دلته نه آن کولی آف کولی شو فلټر د څه دپاره یوز کېږي که چېرې ان کیس موږ ووایو چې موږ سره دې نومونو کې موږ سره مثال په طور پر د خان په نوم چې کوم یو نمبر دی موږ سره صرف هغه شو شي باقي د موږ سره هغه هایډ شي موږ به سمپل فلټر ته راشو دې کې موږ سره دغه نومونه سلیکټ دی دې کې موږ د خان په نوم چې شو کول غواړو دا به انسلیکټ کړو دلته نه به دا انسلیکټ کړو او صرف خان والا به اوکې کړو نو دلته موږ سره صرف د خان نمبر دلته شو نو دا شو زموږ فلټر که دوباره راوستل غواړو سلیکشن به ټول آن کړو دا به اوکې کړو موږ سره به ټول دلته شو شي دا پسې شو فلټر بټن دې نه علاوه بیا راځو موږ هوم ټیب ته په هوم ټیب کې موږ سره دی دا فارمیټ ایز ا ټیبل دې کې موږ نوی ټیبل هم د سټایل کریټ کولی شو او په زوړ ټیبل کې څه ایډیټینګ کولی کنه موږ کولی شو دا پس موږ سره د سیل سټایل په سیل سټایل کې موږ مثال په طور پر کده یو سیل یا د یو رو موږ د هغې یو شو مین کول غواړو چې یاره دا سیل یا دا نمبر موږ سره بیډ دی دا موږ سره نارمل دی یا موږ سره ګوډ دی دلته نه موږ د هغې سټایل سلیکټ کولی شو مثال په طور پر دا نمبرز دې کې موږ دا نمبر موږ چې دا د موږ سره ایز ا بیډ شو شي سمپل به په سیل باندې سلیکشن وکړو او بیډ باندې موږ کلیک وکړو دا موږ سره بیډ شو شي داسې ورپسې دې نه پس نور پکې مختلف قسمه د کلرونه شو کړي چې هغه موږ دلته نه شو کولی شو مثال په طور پر دا ګروپ دی دلته موږ دا سلیکټ شو او دې باندې ګروپ باندې موږ کلیک کوو موږ سره دا نمبرز ګروپ کې موږ سره شو کېږي او دا یې کلر هم چینج وي دا ورپسې شو زموږ سیل ډیټیل دلته موږ نوی سیل هم کریټ کولی شو سیل مرج کولی هم شو نور پکې مختلف آپشن دي چې هغه موږ دلته سلیکشن کولی شو دې نه پس موږ سره د سیلز ګروپ دی چې په سیلز ګروپ کې موږ سره یو انسرټ دی یو ډیلیټ دی یو فارمیټ دی انسرټ مطلب دا دی چې تاسو دې ځای تاسو سره یو کالم دی یا دې ځای تاسو سره یو رو ده او تاسو دلته یو رو یو کالم نوی دې ځای تاسو یو بل نوم دی پسې لیکل غواړئ دلته تاسو رو انسرټ کولی شئ دې یو شارټ کی ده دلته یو خو سمپل انسرټ باندې تاسو کلیک وکړو تاسو سره دلته یو رو انسرټ شوه که چېرې د نیم او مارکس منځ کې تاسو یو بل کالم راوستل غواړئ سمپل په انسرټ باندې به تاسو کلیک وکړو تاسو سره نوی کالم دلته ایډ شو یو دا طریقه هم ده چې کنټرول شفټ او پلس نشان باندې تاسو کله کلیک وکړئ دلته موږ سره نوی کالم راغلی او داسې که چېرې تاسو رو نو رو به لومبی سلیکټ کړئ هغې دپاره کنټرول شفټ پلس چې کله کلیک وکړئ تاسو سره نوی دلته رو شو شي دا شو زموږ انسرټ رو ان کالم بیا ورپسې دې نه پسې موږ سره ډیلیټ آپشن که چېرې موږ دا سیل ډیلیټ کول رو ډیلیټ کول غواړو سمپل دلته به راشو ډیلیټ باندې به کلیک وکړو موږ سره رو ډیلیټ شوه داسې دا بله رو که موږ ډیلیټ کول غواړو سمپل ډیلیټ باندې به کلیک وکړو موږ سره رو ډیلیټ شوه داسې که کالم موږ ډیلیټ کول غواړو کالم موږ سلیکټ کړو ډیلیټ باندې به کلیک وکړو موږ سره رو ډیلیټ شو داسې په ډیلیټ کې نور آپشن هم دي که چېرې دا شیټ تاسو ډیلیټ کول غواړئ دلته تاسو شیټ هم ډیلیټ کولی شئ مثال په طور پر دلته ما یو شیټ نوی جوړ کړو دا موږ ډیلیټ کول غواړو شیټ کالم او ډیلیټ شیټ رو یا ډیلیټ شیټ باندې موږ کله کلیک وکړو موږ سره شیټ ډیلیټ شو بیا پسې د فارمیټ کې موږ سره مختلف آپشن دي بیا د سیل سایز دی که چېرې موږ د یو سیل سایز سیوا کول غواړو سمپل به فارمیټ ته راشو په فارمیټ کې به رو هایټ دی کې اوس دی 15 او موږ دا 25 کول غواړو سمپل 25 په کلیک کړو دا به موږ اوکې کړو تاسو کتلی شئ چې د رو موږ سره هایټ سیوا شوه داسې ورپسې رو کې تاسو دا دوباره واپس کول غواړئ آټو فټ رو هایټ باندې به کلیک کړو دا واپس راغلی بیا پسې فارمیټ کې دی داسې کالم که د کالم ویډ تاسو سیوا کول غواړئ دا 8.43 دی دا موږ سیوا کوو د 8 په ځای دا موږ راوستو 15 دا موږ دلته سمپل اوکې کړو تاسو کتلی شئ د کالم ویډ موږ سره سیوا شو دې نه علاوه دې کې موږ سره مختلف دا موږ واپس کول غواړو دلته نه موږ دا واپس کولی شو بیا پسې هایډ او ان هایډ رو یا کالم مثال په طور پر موږ یو کالم یا یو رو موږ دې کې هایډ کول غواړو هغې لپاره به دا سلیکشن وکړو دا به شو فارمیټ ته او هایډ رو باندې موږ کلیک کړو تاسو وګورئ چې دلته موږ سره چې کوم رو موږ سلیکټ کړی هغه موږ سره هایډ شو
که موږ دوباره ان هایډ کول غواړو موږ راشو ان هایډ رو. داسې موږ دلته نه کالم هایډ کولی شو. موږ کالم سلیکټ کړو، دلته به راشو دې باندې سمپل کلیک وو او کالم هایډ کالم باندې کلیک وو، موږ سره هایډ کالم چې کوم دی هغه هایډ شو. داسې که موږ ان هایډ کول غواړو دلته نه موږ هغه ان هایډ کولی شو، هایډ کولی او ان هایډ کولی شو دلته نه. بیا پسې نیکسټ دی که یو شیټ موږ رینیم کول غواړو یا موږ فول کاپي کول غواړو یا د هغې کلر موږ چینج کول غواړو هغه موږ دلته نه کولی شو. هغه به موږ څنګه کوو؟ دلته تاسو دلته نه فارمیټ نه هم کولی شئ. که فارمیټ نه کوئ نو تاسو دلته نه یو بل آپشن دی، دلته نه یو پلس نشان جوړ دی چې کله تاسو په دې باندې کلیک کوئ موږ سره نوی شیټ دلته کولاویږي. بیا پلس باندې کلیک کوئ موږ سره نوی شیټ دلته نه کولاویږي. که چېرې تاسو دا شیټ رینیم کول غواړئ تاسو دلته نه هم کولی شئ، دې باندې به کلیک کوئ. موو یا کاپي کول غواړئ دا شیټ تاسو دلته نه هم کولی شئ او دې باندې به سمپل رایټ کلیک کوئ. دلته نه موږ سره انسرټ، تاسو یو شیټ انسرټ کول غواړئ، نوی شیټ راوستل غواړئ، بیا پسې تاسو دا ډیلیټ کول غواړئ دلته نه تاسو ډیلیټ کولی شئ. که رینیم کول غواړئ دلته نه تاسو سمپل رینیم باندې به کلیک کوئ. ډي ام سي دا موږ سره ډي ام سي باندې ایډ شه. داسې موږ دا بل شیټ موږ رینیم کول غواړو دلته نه موږ سره موږ دا رینیم کولی شو. دا شو موږ سره د رینیم آپشن. که چېرې موږ یو شیټ ډیلیټ کول غواړو سمپل په دې به کلیک وو، رایټ کلیک پکې وو، ډیلیټ آپشن به وو، موږ سره دا ډیلیټ شو. ان کیس دا موږ دا شیټ موږ کاپي کول غواړو سمپل په دې کلیک وو، را به شو موو ان کاپي، نو په کاپي باندې موږ کلیک وو، موو ټو اینډ باندې به سلیکټ کړو، دلته موږ کریټ کاپي دا موږ اوکې کړو. موږ سره ډي ام سي 2 موږ سره دلته یو شیټ جوړ شو. دا زموږ منی شیټ دی، دا ورپسې موږ سره کاپي فایل دی. نو دا تاسو دلته نه هم کولی شئ فارمیټ کې تاسو موو کاپي شیټ او رینیم شیټ او بیا پسې دی کلر. که چېرې تاسو د یو شیټ کلر سلیکټ کول غواړئ سمپل په دې به کلیک کوئ، دلته به راشئ ټیپ کلر او دلته نه به تاسو د دې کلر ورکوئ. تاسو کتلی شئ چې دلته موږ سره د دې ډي ام سي کلر راغلی، د دې کلر چینج کول غواړئ ټیپ باندې به کلیک کوئ، دا تاسو سلیکټ کړئ، دلته نه موږ سره د دې قسم کلر هم راغلی. نو دا شو زموږ پسې کلر آپشن، دلته تاسو د دې کلر چینج کولی شئ. دې نه پس که چېرې تاسو یو شیټ جوړ کړو او تاسو وایئ چې یاره دا شیټ دی موږ سره پروټیکټ شي، دې کې دی موږ سره ایډیټینګ هم نه کېږي او دا دې زموږ سره سیف شي. که اني ټایم تاسو دا پرېږدئ یا تاسو چې ته بل پله ځئ او بل څوک دې کې راشي دې کې څه چینجز کوي هغه به دې کې نه شي کولی. هغې دپاره تاسو دا خپل شیټ پروټیکټ کول غواړئ سمپل تاسو به دلته به راشئ فارمیټ ته، فارمیټ به تاسو پروټیکټ شیټ باندې کلیک کوئ او دلته به تاسو پاسورډ ورکوئ. مثال په طور پر دلته ما پاسورډ ورکړو 1 2 3 او دا دلته نه مونږ اوکې کړ، دوباره پاسورډ ورکړو 1 2 3 او دا مونږ اوکې کړ. نو دلته زموږ دا شیټ پروټیکټ شو. اوس په دې کې زه چینجز کوم دې کې چینجز نه کېږي، دا زه ډیلیټ کوم یا دې کې زه اني چینجز کوم دا زما نه پاسورډ غواړي ولې چې دې دا پروټیکټ شوی دی. نو ان کیس که چېرې تاسو وایئ چې یاره دا شیټ مونږ دوباره موږ دې کې ایډیټینګ کول غواړو سمپل فارمیټ باندې به تاسو کلیک کوئ او ان پروټیکټ شیټ باندې به کلیک کوئ، دلته به پاسورډ واچوئ، دا به اوکې کوئ. اوس چې تاسو دې کې چینجز کوئ دلته دې کې چینجز کېدی شي. امید دی چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوي. که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښ شوي دا لایک ضرور کړئ، نورو ملګرو سره هم شیر کړئ او چې کوم ملګري زموږ په دې چینل باندې نوي دي هغوی دا چینل سبسکرایب ضرور کړئ او نورو ملګرو سره هم دا چینل شیر کړئ. السلام علیکم.